عمران ځان سره پالو همیشه ساتي ډیر ډیر مینوال چار صدتی ملګر سواد ثواب ټولو تر اخیږه یالا ما شاء الله على اسيغي غور دا موز بدرن قساشي الكا برو سار شو سار شو يرا بس کپڑے مپڑے بار ہو تیار دا بار تیار دا دختر سار لانا دی نہ اس بت بیا چ دختر سار لانا دی خود نس بار تیار دا نو دختر سار لانا دی مونگوس ایک بار تیار دا اس پاسو دا سارے دا موز بوکو اگے نہ بروس چھ میس کو او بیا زو دا خیر سر اختر موز لا بروزان تیارو واو برو تیار شوی برو دی خبر نہیں جیسے پتہ نہیں چلا گیا انڈیا لو یوٹیوبر نہیں یوٹیوبر چلا گئے برو یوٹیوبر یہ مامونگا سر دے زمونگا ستا سو قربا عمران جان او مونگا سر دے زمونگا قربا بل شاز ریاض ریاض خان او مون سر بل دے شازیب خان شازیب ماشاءاللہ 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 خجی نو بس مونگا زانونا تیار کرد جی سنگا تاسو ویڈیو کا تا سٹارٹنگ کی مونگا زانونا تیار کرد اوس مونگا زو مونز لا نو اونور گب بیا آل تکی لگو نم برو دریاز نیم اپورا دا دریاز برو دے دا دریاز برو دے واو دلتی اس پلٹا او عید مبارک عید مبارک ما شاء اللہ لکا مون خودی سے خستا خستا روان یو کنا یار راتی سی برو ٹرین بنی سو پویش زان برسو مونز لگا خیر سر انشاءاللہ او زمونګه زدران صاحب مونګه نه بیازی جرمنی تا او ریاض صاحب مونګه نه زیت رسته تا او مو شازیب بپاتی کی کنه شازیب دې دل زمان کا واقع اختیار برو ما جګر پروگرام دې ځان را رسې اول پروگرام له خود پروگرام له خود خا خا ځان را رسې یا یو زل به تیر دغه وریجه پر شیر کوم ها دونه مې خوښ شي ما په سر کې کله دونه خوراک نه کړی ځان سمې نور را واخستې دا به ته نور نور خوراکونه وینې دا خوځ به کوجه شو زدرانه خیرن ٹرین دے شازی و دا اختر پورز بعد دا خیرن ٹرین یا رہا ٹکٹی را باندے واقع سے ٹرین دو نمبر رہا ډیر خیرانه دا شیشه برو دا شیشه ډیر خیرانه دا خیرانه خو دا نو دا ورته وایې دا سپا کوي ته څنګه کستوره کې کار کوي دا چې کوم دا نن چې اختر ورځ سپایي کار نه چټې نه دی لکه نو دوی خو اختر نه دی نو زدران ورته و کستوره کې څنګه کار کوي هډر ورک چې دا شیشي مشي دی ټرینونو له سپا کې مینوال چار صدت تی ملگر سواد سواب ای ٹولو تر آخی جو یالا بس کس تقی سوا زیبا کی نو آقا ایتالیان ویری چه دال اصر بلا گانی رو خطر ظالم اصر پا دیکو باندن با که زانو نزیک لخا ما خدا سو چو مال تاسو پا دیشو چانی مازوینا تاسو رو خطر آخیری آخیری مو زدران چه دید آقا ترو خطو بس تا پوشو بشاعت اگوری دا خلق را خوشی دی خلق را روان دی منزونو لده اگوری بلا قطار را خوشی دی خلق مالا بس کال که او رزی کنه برو کنه؟ یو کال بعد یو رد بلکل صحیح خبر دا برو نو کلا بیا که ها؟ ماشومان په کې لوبه کوي په خیسته خیال لري خاجي ملګرو نو بس د خیر سره جمعه تر رسیدو اخره کې ځان جمعه تر رسو دا مونږ سره چې دی حمزه به دې تاسو به 13 ویډیو کې مکتی او هغه څه شو دا اسمت خان دی دا غم تاسو پیژنې د استاره مختاج نه دی دا ټیک ټاک غټ سٹار دی او دا زمونږ زدران صاحب دی زمونږ ټول ملګری را رسیدلې دي خلک را روان دي نو ویډیو به ګورئ مونږ سره مخکې مخکې چې سکی الله اکبر الله با
پاچا چې خیو شنه چوکي او درته ونی سم پوي شوې غپ لګو خو مانځنه رست صبر کا اله کاټل چولې واسکټې مچ نو بس ماشاءالله ماشاءالله ډیر زیات خلک دي ډیر د اختر مبارک شي تاته یاسین بھائی څنګه ښه الحمدلله وکي وکي تاسو مور سره اختر مبارکي وکي کنه یار اختر مبارکي وکي کنه یاسین خان څنګه الحمدلله تاسو ښه طبیعت خدي برابر روزي په خیر تیر شوې الحمدلله چاته سوي دي ملګرو ته ټولو ته ما زمونږ د خیر نن اختر او پټولو باندې سپیشل زما طرف د اختر مبارکي قبول کړي منظور کړي او عمران ځان سره پالو همیشه ساتي ډیر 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 زمونږ پر عظمت بھائی شه عمران شو جانگیر شو زمونږ ګروپ مرګ ډیر مننه خوشاله اوسې خوشاله همیشه ساتي ډیر ډیر مننه نو بس شکر الحمدلله د خیر سره د اختر منځو شو او اوس واپس چې دی کور ته په مزه مزه کور ته خو نه خو خیر لکه د مونځ عیدګا نه راووتو او روان یو داسې اودینې طرف ته ځو په مزه مزه اودینه کې چې څه اکټیویټي ده نن زمونږ هغه به هم تاسو ته ښایو خو نن چې د اختر مونځ و نو هغه د خیره سره وشو لږ څه خبره وکړه ته اوس رامخکې شه رامخکې شه اوس ما شاته کېږه رامخکې شه څه دې وې وعلیکم السلام بیا یو څه دې وې اوس دې څه وې صحیح صاحب دے جوڑے برابر طبیعت روزی بخیر دے رشوی برابر دیشی جرمنی تا غم زی زدران صاحب بس اللہ دی پخیر خیریت کوت لے که جرمنی تا اللہ پاک دی پخیر خیریت راولا قطع ما بییو عزت من شا خواه خولا را دوارا تا کوای دیر مننا دوارا تا کوای او خو ورز ولا را او خو خوشحالی اختر ولا را شازه بلالو خو ورز ولا را لالو زدران صاحب اللہ پامان اللہ پامان مننا بس مونږ چې دی باچا زدران صاحب مونږه رسخت کو هغه رانه لاړو جرمنی ته هغه رانه لاړو جرمنی ته ورې او مونږ یې پرېښودو او د اختر ورځ د اختر په ورځ رانه لاړه خو زه روژه راسره تېره کړه بیا به په انتظار یو چې بیا راشي نو دغه د روژې چې دی بس یو میاشت بورې لاړم مکمل نه دی نه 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 یو څو ورځې له لاړم نه بیا راځي خیر په خیر
نو او بلا خبر دا جنگیر دا تاسو دریو واړو دا کپڑے سکی سا دا یار دا تاسو سلاک دیتا وای سیکرټ دیتا وای بلو ها او سیکرټ نو دا بلو کپڑے من پدی وځو لګا ها چې دا اسمان د سره کوچا ته شین نه نو کپڑے ورګ شنه شنه بخا لګ شنه شنه وخت دا یو بل تم کالو کو جدا کپڑے واټ ها دا تاسو جوړه گرپ جوړ کړی دی یو بل تم می څه ولا نشته خبر وتی او کنه غدو نور مچولې عملګری خو غی لاړ بارو وتل نو بس مونگا اوس جانگیر خانه اخترو شو د خیر سره بدل ته اختر کیسی تا ته په دغه اختر مونږ آ بس مګ دوم سره چوک بس جانگیر خانم ځان ته کمبل او بلستن سیټ کړي بس سره پر پریوتل پکې پاتې دی وای چې جوړی الا آ وا دې د دمو سرادی دی سی دی دا بار موسم لک خټ خټ دی کی دی چې کی دی چې د کمبل ته دسی ور ټوب کیوم دسی دا جانگیر نو بس دغه جانگیر خان سره ملاقات او جانگیر خان بس اوس باندې مونږ زو پوي شو او ستاره رډه رمننه چې مونږ له ټیم را باچا بم بس کوړت زی زم کنا ها ما بیگا خوب نه دکړې ها سارا پور ټول کور وی خو ها بس روټه مو غړو منځل تک کشنډ غوت ولې چې پښمنې له بمنده پبجی دې کو پکې ځانګ نه نه پبجی مګې نه کو جوړول مونږ ټول پښمنې داسې کړی دي بره وره که ته دروغ وایې الله دې موبایل ورکی بالکل زنه ور ډیره ډیره مننه او جانگیر خان بس دی مینوال نه اجازه واخله اخر کلیپ په پتا باندې الله دې وکړي دغه خوشاله بار بار زموږ په ژوند کې امين امين ډیره مننه خوشاله پاتوسه الله پامان.